یو هلک رالی ځوان هلک ویل مولوي صاحب زما حافظه ډېره کمزورې ده هر شی مې ډېر ژر یېرېږي ما ته یو تعویض راوکړه. ما ورته ویل غټ موبایل لرې؟ ولو ما چې غټ موبایل لرې بس خبره خلاصه ده، د تعویضو کار نه دی. که په تعویضو کېدلی د ملایانو به جیبونه په تعویضو ډک وای. دغه موبایل د مابین زه وباسه دا زموږ د خلکو خبره پخوا به که سته یادېږي د موبایل زمانه نه وه، پیټیسیل زمانه وه، ټلیفونانو موږ به د سلو ټلیفونانو نمبرونه زده وو، د پلاني دکان، د پلاني دفتر، د پلاني کور، د پلاني انډیوال. نن زما په خدای قسم که خپل نمبر زده دی ګوره قسم مې درته وکړي که ته واته بزرګي کوې ځه ټیک دا بزرګي کوم. دی منافقان سته هغه وایي دا مولوي صاحب خورا غټې غټې خبرې کوي، دی څه کیسه لري؟ دی مال بې وره دې سوځم، بې وره دغه کیسه لرم. دی څه کیسه لري؟ دا د مهاجرو خبرې ډېرې کوي. مال دغه کیسه لرم. دا نه ده ستا پلار به په قبر کې انشاءالله در خفه کوم. دی څه کیسه لري؟ دی څه کیسه لري؟ دا دونه ډېر انار خوري. بل هلته ځئ څه انار منار کیسه ولا دی څه کیسه څو تنخواه ده دی دونه انار خوري. ما دونه تنخواه ده ستا پلار چې په تا په کال خوړلې په ما په میاشت خوري. الله رب العزت پر ما دونه مهربانه دی. څه کیسه لري؟ دا کیسه لرم. ما ورته ویلې چې موبایل د مابین زه وباسئ. ما درته ویل پخوا زمانه کې زموږ ټونه ډېر د پی ټي سی ایل نمبرونه یاد وو. نن زموږ خپل موبایل نمبر هم نه دی یاد. هغه وجه دا ده چې دا زموږ خبرې دی شوې دا ګرد موبایل څه شو. موبایل دی لکه هنداره چې ودرېږي معلومېږي، هنداره د مابین زه لرې که زما ستا چهره نه معلومېږي. موږ یې داره کم کړو بس داسې لکه نون لوړ شئ هره خبره چې دماغ لراله هغه څه کېږي لاندې لکېږي. هغه د موبایل برکت دی. اول زه مدرسې لره ورلم امتحانګاه وه الکوان مدرسه طالبان ناستو پرچې ورکولې چې ورغلم بیا خالي دا یوه خبره ورته وکړه ما زه به پیاس پیل خبره در وښیم. وګورئ د کوم طالب غټ موبایل دی هغه پیل بل پازای خبره خلاصه دا خبره خلاصه ده. نن زما او ستا چې کور خراب دی هغه بنیادي وجه دا ده غلط نظریې په موږ کې عامه سوله. او د الله رسول فرمایي د قیامت په ورځ به ټول انسانان ژاړي، ټول انسانان ژاړي ما سیواله هغه څه چې کوم چا خپلې سترګې له غلط نظرې راګرځولې، کوم چا خپلې سترګې له غلط نظرې راګرځولې ویلې. بس د خدای دپاره عزیزان زه هم دا نه چې زه په منبر ناست یم په محراب کې ناست یم، نه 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 زه به هم کوشش کوم. ما پرون دراسې دا بیان چې کتی نو زه الحمدلله الله یې توفیق راکړي موږ ټولو ته تر ډېره حده چې موبایل کې مطلب که ماته څوک وایي موږ ته خو غټ موبایل استعمالوي صحیح ته ما مشوره وه دا دی لکه یو سړی چې ډاکټر ته وایي ډاکټر څه ستا خپل هم ټوخی کېږي هغه وایي ته ما مشوره ته خالي شا راوګرځه بس تندر ولګو نور وځه ته ما څه کوې چې زما ټوخی کېږي. ته راغلی دې لرې چې ډاکټر صاحب زما علاج کوي. ما پرېږده ما او رب سره پرېږده ما او ګناه سره پرېږده. پر دې روی زمین څوک پاک نسته ټول ګناهګار یو. پوه سواست؟ نو نه ګورم او په ذل جلال په خدای قسم په خوند د ایمان پوسول اسکول بچیانې دي بل زموږ چې دا لاره داسې ورکه کړه چې د الله د رسول خبرې نعوذ بالله درواغ راته ښکاره کېږي. صحیح سلو غلط نظرۍ څه به ځان ګورو. الله به موږ ته د ایمان خوند را نصیب کړي. د قیامت په ورځ به الله د ژړا وساتي، الله رب العزت به د هلاکت وساتي، الله رب العزت به د تباهۍ وساتي، الله رب العزت به د بدکارۍ وساتي. دا خبره ختمه شوه.